برمودا مثلث. شیطانی سمندر، برمودا مثلث او الوتونکي کابونه. پنځمه برخه، برمودا مثلث یا برمودا تراینګل. برمودا د اوکیانوس سمندر یا اتلانتیک اوشین هغه سیمه ده چې ټولې 300 جزیرې پکې شاملې دي او ډیری یې د اوسېدو وړ نه دي. یوازې په 20 جزیرو کې کم شمیر انسانان میشت دي. کومه سیمه چې ګواښونکې ګڼل کیږي هغې ته برمودا مثلث وایي. د دې مثلث ټول پراخوالی 1,140,000 کیلومتره مربع دی چې شمال ته یې برمودا جزیرې، سویل ختیځ ته یې پورټریکو او سویل لویدیځ ته یې مشهور امریکایي ایالت فلوریډا دی. یعنې د دې مثلث په فلوریډا کې جوړیږي. د فلوریډا معنا د هغه خدای ښار دی چې انتظار یې کیږي، او دومه معنا یې هغه خدای چې انتظار یې کیده. له نږدې 400 کلونو راهیسې انسان په دې ورانو جزیرو کې د اوسېدو هڅه نه ده کړې، تر دې چې د بیړیو چلوونکو له دې سیمې ځانونه لرې ساتلي دي. په دوی کې یوه جمله عامه ده چې یو بل ته د نصیحت په توګه وایي، هلته د اوبو په ژورو کې ډار او شیطاني راز پټ دی. تر دې چې په دې لاره سفر کوونکی مسافر بلکې د الوتکې کوربانم له ټولو لومړی همدا پوښتنه کوي، آیا زموږ الوتکه به د برمودا مثلث له پاسه تیریږي؟ د شرکت ځواب که څه هم منفي وي، مګر ریښتیا د دې برعکس دي. پوښتنه دا ده چې آیا برمودا مثلث ریښتیا هم د مثلث په څیر دی؟ د برمودا مثلث ټولې اوبه دي چې په اوکیانوس سمندر کې دي. نو د فکر خبره ده چې په څپې وهونکي سمندر کې مثلث څنګه جوړیږي؟ باید پوه شو چې دا حقیقي مثلث نه دی، بلکې یوه ځانګړې سیمه ده چیرته چې نه باورېدونکې پیښې کیږي. دې سیمې ته د مثلث فرضي نوم ورکول شوی دی. د دې نوم په اړه مشهور دا دی چې سیمې ته د لومړي ځل لپاره د برمودا مثلث نوم په رسنیز کنفرانس کې هغه وخت وکارول شو چې په دې سیمه کې ځینې الوتکې ورکې شوې. د پام وړ خبره دا ده چې دې ته د مثلث نوم ولې ورکول شو. له دې وړاندې هم دلته ډیرې پیښې شوې وې، مګر هغه وخت دې سیمې ته د برمودا مثلث په ځای د شیطان جزیره ویل کېده. کریسټوفر کولمبس چې کله له دې سیمې تېرېدو، هغه هم دلته عجیب و غریب شیان لیدلي وه. د مثال په توګه د سمندر دننه د اور غونډاري. دې سیمې ته په رسېدو د کمپاس یا قطنوا پرته له کومې ښکاره ستونزې خرابېدل. امریکا ته د کولمبس له سفر اوس 5 پیړۍ تېرې شوي، مګر دا پوښتنه اوس هم هماغسې په خپل ځای پاتې ده چې په دې سیمه کې د اوبو په تل کې د اوبو له پاسه او د هغه په فضا کې داسې کوم څه دي، کوم مرموز ځواک دی چې د سټلایټ په نوي دور کې هم انساني عقل نشي تشریح کولی. له 1850 میلادي نه وړاندې عربان له دې سیمې تېرېدل، مګر د هغوی بیړیو ته هېڅ پېښه یا غیر عادي خبره نه تر سترګو کیږي. البته په تاریخ کې ځینې پیښې له 1850 نه وړاندې موندل کېدی شي. پس تاسو نظر څه دی؟